السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ٹول بہ ٹک ٹاک کے اور جن تو مزو کی وے جو نیو ویڈیو سرا سر بہ مت کی حاضر ہم راضی ان ویڈیو شروع کو سنگ تہ تو ماو جو کنا جن نہ پس پس ڈیلی ولا کو ما ان شاء اللہ سر سر بزو ڈیلی ولا کو ما او اللہ رتن جمعہ روز دا الحمدللہ منظور ہو شو او وسرل سٹوڈیو تا تقریباً ډیر خپل ویډیو دی برک برکناګه ویډیو دا او جنی ویډیو را خامخا وګوره صحیح ده او پهل حال بګی لنکار دی دا کو بیا ان شاء الله کوشش کو چې ریکارډ خبر نو زدا سی کار دی کنه چرمیز می کوړته ولې کوم چې ځان سره رواله او زو ویډیو دا په چکر ګولې کو ویډیو لک شارټ ته برغه بو کو نور ویډیو جره بس سټوډیو کې دا او بار بلې بو زو انجایمنت وګ بیا ما وسن نور ویډیو کو او ما ځان لرا واسطه مړنه زګه چې لګو وګیا غونته کنه تاسو ته ما ویلو کنه ما ته مسله ده الرجی راته کنه سر ته پاسه ما ډیر ټایم ورته ډیر زیات خرابې ما او دا ټایم بیا زه ډیر زیات وګې شم چې لکه گزارم چې سم وګې شم ما بس ځان له مڼه را واس خبرونه ګاډي تر وخه تو او روان شو ویډیو لنه نه نه ویډیو کې وزون سره د تهران او رمیز او اوزا خارون نصرم دی خارون چې دی زونګ پروډوسر صاحب دی ډایرکټر صاحب دی کیمرامین صاحب دی او دا مونږ روان یو وسو ویډیو چکر بم لګو ویډیو بم کو اله کوم چې تاسو سمجه بالا بیٹا سر روانه زمون په ویډیو کې ضرورت دی د مارکر نو وس تهران کو شو مارکر را لې دا مونږ ورس یو نیو کلیتا ماشاءالله زنګ روډ جوړ شوی دی دې طرف ته نو انسان ډیر زیات زر راسي رمیز جانا ویډیو تیار کنا بالکل تیار نه نه ویډیو زنګ د میسج ویډیو ډیر ښه ویډیو ده هم ښه وګوره میسی نه گاو شیرم گای دا بلاگ کله تاسو ګورئ نه کیدیش ویډیو اپلوډ شي کیدیش یا ورسته لک سات پس اپلوډ شي هم ښه وګوره خارون دانی راه دې د تسهیلا جو خیاره پوه شي ګرم خوراکونه ډیر ما کاوه او مصاله مصاله ورڅکی مخره صحیح ده ټیک وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته هو تراله کومون راځو تاسو راځئ دا اوس مونږ را رسید او بیت خالا او لیټ زګه شو چې په ګلار ګلار راځلوم چې سټډنټونه کو جمعې ورځ ډېر زیات را شو مونږ دا وګوره دې ویډیو را پاروم څومره په خطرناک لار روان یو سره دې سامان او ټول نګران کار چې دې کنه ګران شې دې خارون وړي او دیم نمبر په زما سره دې میس ان خو اس روان دي شاخه تا خې دي او بل خبر ده چې زه به ویډیو کوم لاندې ماشاءالله ډېر زیات ښکلی لوکیشن دی اوبه به ډېر زیات ښکلی ځای دی تاسو چې کشین کې دی او مخکې څو ورځې مخکې هم دلته راغلی مو خو ما به کې ولاګ وغیرہ نه وکړي نو ټیک ټاک ویډیوګانې اپلوډ کړې وي نو راځئ زو تاسو ته زیم خو ویډیو به کېم کو انشاءالله او بل دا خبر دلته خلک هم ډېر ناراضي خوش دی خاموشي ده خبرو مونږ وسترالو د ویډیو ځای ته مایک چیک چیک سټارټ دی کنه لوکیشن ډیر زیات خولې دی او بیا لوکیشن ورته وخایې او به بایګي سایټ تا او د دبونګ خپل ویډیو شوټ کوم ډیر زیات خط زه دی یار ماشاءالله اچ دی کوالټی کې ملل زر کومړا ټاټه اچ دی کوالټی کې ملل زر کومړا انټرنیټ سس ښه کوالټی خبرو ویډیو الحمدلله دې ځای پارټو شو اوس دوه پارټه پاتې دي هغه دواړه چې دي په کور سټوډیو کې دي ان شاء الله به مستان کو یا بل ټیم کو پهل حال دې ځای ویډیو چا کنه هغه سر ته ورسېده اوس دا چې کار کوزو تاسو دې ځای لوکیشن خایم سمره کولې لوکیشن نه حد دی ولا چې لګا بي انتها حد دی بي انتها کولې ځای دی ها مونږه کای لګا مونږ باندې ویډیو کا مونږه کا شاو الحمدلله اوس او منځ باندې ویډیو جوړو چې مونږ نه کول ډیر نه ځای زره مونږ بکو دا خو مین چینل دی زونږ ریئل دنیا نه دی او ولاګ چې دی زونږ ریئل دنیا ده که نه په ریئل دنیا کې ته مې نصیحت کوم خو په خپل ژوند کې سکون غواړه که نه لمونځ او دس کوم صحیح ده ماشاءالله ډېر ښکلی لوکیشن دی
تما ذکر مز بوتو کو او بیا بریانه ورځ ها رمیز از څنګه نه ماشاءالله دا زې کم دی کنه ډیر ډیر زبردست زې دی کولې زې دی ان شاء الله کنه چې بل دې بل دې چکل راځو کنه اندل دې راځو ماشاءالله ډیر زبردست زې دی وګورې به یې شین کی دی او ډیر خو مو سمې او د چردام مو کړو راځي جو ته مونږ کو په پور خد زې د زول د ګټه را پېګو ډبل زې نشته رمانځه ابید لګیاره غره لکه خما ځیګر راځي او دلته ناس دا نه ذکر می کار کوي لکه نه چرته ګوري نه چرته انځای کوي به ما سپوتن دي یا به دې سپاره وګورم ستاسو دا کړی دی لاسه ته زما راځي نو راځه کنه دا ټایم هتا اوسګر دا ټایم څنګه ان شاء الله موږ ویډیو سره تور سره له هر سره کارټونه مارټونه ټول واپس تلې شو او دا ماحول ماحول دې کنه دا ځای ما ډېر کولې دی را کولې موسم د خپل هوا په دین چلیږي او زموږ د وکړه پروګرام لا بریانې ډېر ورکړې دي کی دي شي دلته بریانې راوړو دلته وکړو او کنه یا به کته وکړو بریانې هوټل کې زما د هوټل چې کنه تاسو سر ملنګ ځای په لار کې دلته راځي مهاله دا نمبر نوٹ گئے آرڈر لو اور گواہ ہر سو سر میل آئے گی منگ آرڈر چی دے تقریبا یو 10 منٹ پکے پاتې دي نو تیاری کی با خبرونه ما هم اذان شو مونږ رالو دې سکول ته دا سرکاري سکول لے ماشاءالله ډیر زیات خوله دی یار دا چیک ہے کابل ډیر مزناک دی یار نو دلته مونږ ته مونږ کو اوس به دا چې کار ګور ورټه کې یو 10 منټ نو ورټه به تیار شي اوس وختي را دی ولې بګي زور ورټه ورته خورو رمیز دا ټیم د روټای په انتظار کې دی چې کله و راځي رمیز وګه کنا یار وګه نیمه تا وګه ما تا خار نو وګه کوم وړي وګه زه خاب خابې منه د سیرې ستا زم خابې ما آی پیر بریانی را را سیدا هب روزم روټه چې را را سیدا د بریانی او ټیکرو په لوه کې را وړ یار ماشاءالله ټیکرو په لوه کې خوراک ډیر زیات مزه نه اگې خوږي هوګ څنګه دلګم خبرون الحمدلله روټه مو خوړه چې بس اوس کلا اوس روان شو بس کورتا بس او تیار لګیدلې تاسو کته شه موستن ټیم نه ځان رسو اوس کورتا ډیر زیاده مزه وکړه چا کارو ویډیو پکې موکړه روټه هم پکې مو خوړه لا منډه تړلې انجوای هر سم وکړو سروان جو اوس کورتا او زو